على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم وعلى آله وصحبه ومن بهديهم اهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. قدرمند مسلمانان ورنو، تصرف فقلار شے، تصرف فقلار شے، طول خاموش تے فارام مان لک. خاموشی خاموشی. زما ډېر محترم او قدرمند ورونو، زه شکریہ ادا کوم دادی عظیم الشان کانفرنس کے منتظمینوں، چیزے ختم نبوت کو عنوان یہ ددغے لوئے اودرنے اجتماع انعقاد وکم، دیکھ ہس شک نشتا چنن پا دنیا کے عالمی و مغربی استعمال دہ و خلق و حوصلہ افزائی گئی جسو دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ناموس توہین کئی. نن عالمی استعمال دہ و قوتن و حوصلہ افزائی کئی چکم دے ختم نبوت دے عقیدے انکار کئی. پاکستان آئین ناموس رسالت تہم تحفظ ورکئی او عقیدہ ختم نبوت تہم تحفظ ورکئی، دغ عالمی سازشنا چزمون آزادی سلب کوي، زمون په داخلی خود مختاری کې ګوتې وهي، د انسانی حقوق په نام باندې دوی زمون په اعتقادات او حمله کوي، په جبر سره دے پاکستان دے آئین اسلامی دفعات باسی، او پردی نبسکی لکے چیزا منگ دے خپل ملک حکمرانان دے حق و قوتن و ایجنٹان گرددلی دے حقی ایجنڈا سر ترسائی، او دوی دا خیال کرے دا
چ پاکستان خلق بے وسدی، پاکستان خلق اغو کے احساس خودداری نشتا، اغوی خپل مذهب سر وابستگی کمزور دا. نن زک مون میدان تراوتلیو او په دنیا دا خبر اخکارو چې د دې خاورې بچائے بچائے په ناموس رسالت باندې ځان قربانولو ته تیار، حق نبوت باندې ځان قربانولو ته تیار، او تا پلار به هم زما د وطن په آئین کې ګوتې نه ووایي. دے سر کار نشتا چی عدالت سے فیصلہ کئی، کسو بے گناہ منگ بے گناہ تا گناہگار نوائی، لیکن کہ عدالت ہم یو فیصلہ کئی او چات بے گناہ وائی نو لگ شاو خوا منگ ہم پہ نظر وی چی دا واقعتاً تا فیصلہ یو کس بے گناہی پہ بنیاد باندھ دا او کدا بین الاقوامی دباؤ پہ بنیاد باندھ دا، زمون احتجاج پدے دا تا فیصلہ دے بین الاقوامی دباؤ پہ بنیاد باندھ دا، او قوم در فیصلے تے احترام نہ ورتے. زب سنگے پدغو فیصلو اعتبار وکم چې د توحید رسالت یو مرتکب خزا چې عدالت بری کړلا او عدالت بے گناہ وګرځولا، او بیا زموږ جالی وزیر اعظم وای خبر تو خوب سے اغوائی چاہ خلاص ہم کرلا رہائی میں ہم بولا ور کرا اور دخل فخ وطن سے اجازت بہم ورکو کدا بے گناہ ہی نو پاکستان پر ریاست کے دمر قوت ور نشتا چاہ بے گناہ تو پخ پر تحفظ ور کی اول تحفظ پار باہر بل بل کلے گی خبر پوئے گی کہ نا دا خبر ہے غدی دل تیو قادیانے پنزہ کالا پجیل کیو دے توہین رسالت پر مقدمہ کی اوتا خوش ہے نکا بلکہ پخپل لاستے دے ٹرمپ دربار تا ورساو او پاکستان تا دے پہ کنزلے وکڑلے او دائے ہوئے چھ مون مسلمانانی او پاکستان مون تا مسلمان نوائی دا فریاد میں تالا راوڑے دے تو دا خلق پخپل لاس اگر دربار ترس ہے او دے پاکستان آئین تا ظلم وائی، دے پاکستان قانون تا ظلم وائی، دے پاکستان پارلیمنٹ تا ظلم وائی، مسلمانان تا دے فیصلے کو بنیاد باندے ظالم وائی، پا دے بنیاد باندے ستا کردار مون وینو او دے کردار تا مشکوک کڑائے مون نئے مشکوک کڑائے. خبر وہ سوا نہ دا مخ کے ہموں گے کہ خالد یہودیان ہوئے جنٹی کئی اس کو نور پڑ دے رہا ہوا تلے نور را برسے رشو او بیا چھ پاکستان کے دائے حکمرانی کئی نہ دے حکمرانے پہ اساس تمام سیاسی جماعتوں متفقہ فیصلہ ورکھلا چدا ناجائز ادا دپ الیکشن کی گٹر ہے نا دا
قوم ووٹ خلاصو دا او دا غل حکمران دا دا پرشتہ حکمران ندا پدہ بنیاد باندھے شیواری یو حکمران نہ اہلوی نہ جائز ہی ووٹ اخلا کڑائی او دخلاف ووٹ باندھ دے حکمرانی دے تک سحق رسی کہ بل تکل ہوا اور اس پھر آگے کیسم را گئے مسلم لیگ کی خوب یو کس بھی چدے اور توائی چغلا دے کڑے دا تو پیپل پارٹی کے خوب یو کس بھی چدے وہی چتا اغلا کڑے دا اس خبل کیس پہ سرا ہوا تھا بل کیس پہ سرا ہوا تھا تحریک انصاف ٹول اغلا جماعت دا وہ ٹول ٹبر غل دا دے ٹول دنیا فنڈوں نے اغلا کری دی ہندوستان نے سمر فنڈوں نے اخست دی مغربی ملکوں نے سمر فنڈوں نے اخست دی یہودیاں نے سمر فنڈوں نے اخست دی او بھاگو فنڈوں نے مانے پارٹی جوڑا کڑے دا نن چ خپل پارٹی خلط حساب واڑی دے اگے لے حساب ورکول تو تیار نہ دا ماروں بنیادی خبر ادا دا چنن تو قوم پیو صف کے دا دیوی سکی نہ تر بل سکی پورا ٹول قوم پیو موٹی دا او قوم فیصلہ کرے دا تمام سیاسی جماعتوں فیصلہ کرے دا چدا غل بتر پورا رسو مارو مارو ریاست فیصلہ کئی شمال دہشت گرد سر اس تعلق نشتا ریاست فیصلہ کئی چزد دہشت گردے خلاف جنگ قوم او دے دی ریاست فیصلے خلاف وائی چ القاعدہ تا تربیت آئی ایس آئی ورکڑے دا فوج دی اول دا دن تا پوسو کی ما خلا تر اوسا پوری دا جگڑا نه دا ورسا رکڑے ما خدا تور نه دا پیلا گول ہے خطاوی چه ما تربیت نه دا ورکڑے ما در سر مندلی دا چه اوتا بنی ورکڑے خدا خو پر ریاست پا الزام لگئی ما نو بیلی تارات بیلیو چه اسامہ بن لادن خلاف پیپٹ آباد کے چه امریکیانو آپریشن کاؤ زمون ٹیکنالوجی فیل کرلا او پتیارے کے مونگ دوی ہیلی کاپٹر لال نو نیولا اور آور سے دل دا تا ویلی ہو ریاست ویلی ہو ما خنو ویلی نن دے دی ریاست دا فیصلے خلاف خبر کئی چیپٹا باتا لار خودن آئی ایسا ہی کڑے وار دا ریاست اداروں خلاف دے دمرا غٹ خبر کئی نپوئیگو چھ مونگ نوالے خپا دی او دے والے پدے کرسے کے نوالے دا
ایران ایران پر پاکستان تور لگئی چھے پاکستان خاورا ایران خلاف استعمال شوی دا پاکستان بطور ریاست دہگے تردید کئی او زما جالی وزیر اعظم چھے ایران تلاشی نو دے ایران باچا تر مخوائی او پاکستان خاورا ستا خلاف استعمال شوی دا اس پر سو شکے چھے ریاست خلاف او در ریاست دے موقف خلاف دنیا تر مخ پاکستانی ریاست اور ریاستی ادارے چا شرمولی دی مونگو ندی شرمولی مونگو پچا الزام ندر لگول ہے دا سے خبر مونگ تاریخ تپریدو خدا سے خبرو باندے چھ مونگو سر براہ راست کار نہیں مونگ پخبل رائے نور کو تاریخ تے حوالہ کو تاریخ وہ فیصلے کئی وہ تاریخ خلا فیصلہ نہ دکڑے اور جالی وزیر اعظم تو پاکستان خلاف لگا وعدہ معاف گوا جو شو ہے محترم اورونو پتہ حوالو سرا یہ وار حکومت ناجائز بل تمرا خطرناک اقدامات اور بیانوں نے پاکستان ریاست اور ریاستی اداروں خلاف دا بد بغاوت کو زمرے کے ولی ناراضی اور پتہ صورت کے بدائے پاکستان بادشاہ سنگی نہ اہلی دے زی تراور سے دا چھے پاکستان معیشت کے ناس اور نن متمدر دنیا کے چھے کم ملک معیشت کی نہیں بیا اگر ریاست بقا دے پارا سوال پیدا شد سوویت یونین مثال دنیا تر مخواز ہے مہنگائی کم جاتا ہو رہا سکا مردان بازار اور مردان دکاندار اور تاجر اور کاروباری بمانا جاتا خبر عام غریب سڑے تدیر جوگنے سے پاتا چھے غلاشی اور بازار نہ راشن کور ترا اڑی پدک آمدن سے عدے لری پو دنیا کے دی پاکستان روپے و شرم اولا یہ زمانہ کے افغانان اور خلا افغانے زمرنو و شرم اولے لکتے چیز پاکستان روپے و شرم اولا پو دنیا کے مجھے پدے ملک کے ناموسی رسالت محفوظ نہیں ختم نبوت عقیدہ ہم محفوظ نہیں جمہوریت ہم محفوظ نہیں معیشت ہم محفوظ نہیں ہر غریب کو کور کے پجڑا دخپلو بچو د سکول فیس نسی ادا کول ہے دے حد پورے خبر راغ لے چنن مور خپل بچی بازار تر آباسی او خپل بچی خرسی روزگار دے پارا دا پدغ حکومت کی مونگ داشت ہوئی نوولی دل تمام سیاسی جماعتوں فیصلہ ہوا چی دا الیکشن غلط تھا دا حق حکمرانے نہ لری خنور پاٹے عوام تا نہ لاڑے جمعیت علماء جو مجلس عمل جماعتوں عوام تا لاڑے دا عوام و تطلب دا جمہوری لار دا کنا توپک تا ہونی اتلی لور تا ہونی اتلی اسے دی دے رضا کران دا لور نیری کی دا خدمت گزاران دی دا خدم علمہ خدمت کی جلسے خدمت کی اور چھتا دا مادر راکارنا پلرزان یہ دیکھ لاراوت ہے ندا اور کلاراوت ہے کراوت بے بور سر سے چل کے تاہی دا اشارہ کوا تاہی دا اشارہ کوا اس خبر ادا دا
چې په 27 اکتوبر باندې لبیک لبیک الله لبیک لبیک الله دای شارګه الله دای شارګه ها دغه خبره هم او کزه تاسو نه تاسو کوم چې نارین بصو ورن څه برا دوا یې خبره نه ده ها خبره نه پوره کړې اشاره باندې اشاره په هغه ما ته نو خبره دا درونو چې په 27 اکتوبر باندې کشمیر ته هندوستان فوجونه را ننوتی وو کشمیریان په تمام دنیا کې 27 اکتوبر بتاو دیو یوم سیاه منا کوي مونږ به ټول پاکستان کې له هغوی سره یکجهتی کو تا کشمیر خرڅ کړی دا امون به ان شاء الله ګټو کړی ستا دراسن پاکستان ته دا مشکلات پیش دي او بیا به د هغې بعد چې څنګه جماعت هدایات وي هغې مطابق به مونږ اسلام آباد ته ځو پخ اوس په دې وخت کې زه تاسو ته یو خبره وکړم مونږ په 9 میاشتو کې 15 ملیون مارچونه کړي دي او ټول داسې کامیاب وو لکه تاسو مردانانو په خپلو سترګو باندې مردان ملیون مارچ لیدلی په دې 9 میاشتو کې به ما براه راست 1.5 کروڑ خلکو ته خطاب کړی دی او بیا له هغې بعد دغه خطابونه په سوشل میډیا باندې چې بیا خلق اورېدلی دي او بیا په کروڑاو کې نو دا زمونږ تیاری ده زمونږ یو بیداری ده چې په قوم کې پیدا کړه ممکنه ده چې نورو جماعتو هغه تیاری نه وي خو چونکه موقف یو ده په هغې کې اختلاف نشته مونږ دې ټولو جماعتونو ته ووایې چې تاسو به د خپلې تیاری مطابق راوځئ مونږ په تاسو جبر نه کوو څوک به مونږ سره یو من اوچتولی شي څوک به نیم من اوچتولی شي څوک به یو دړی اوچتولی شي څوک به یو پوخ سیر څوک به کچا سیر څوک به پاو څوک به شارک خو هر یو د خپل وس مطابق هغه دې راوځي او ورسره ورسره سیاسي جماعتونه خو دی او دي د پاکستان هر شعبه زندگی او له هر شعبه زندگی سره وابسته خلق او تنظیمونه نن مونږ سره په یو آواز ولاړ دي او مونږ ته وایي چې مونږ درځو مونږ ورته د ملاقاتو ټایم نشو ورکولی څومره زیات نو په دغه اعتبار سره به 27 تاریخ باندې مظاهرې کوي په کم کم ځای کې به کوي په دې هدایت به تاسو ته صبحی جماعت تر کوي هغې حکمت عملی به صحیح په کم تاریخ باندې به تاسو اسلام آباد ته راوځئ هغې حکمت عملی به تاسو صبحی جماعت در کوي هغه به د خپلو صوبې خلکو یو ځای کولو ترتیب جوړوي نو زما محترم ورونو خلک تیار ولاړ دي او په دوی کې همت هم نشته چې مونږ لاره ونیسو او کلاره د اسلام آباد ونیوله نو بیا به د پاکستان ټولې لارې بندې ټولې لارې به بندې شي امام محترم ورونو نن خبر را روان دي اوس کتا سو اور دلی بیگا دی یو کمیټي جوړ کړی دا کمیټي جوړ کړی دا موږ دې سره خبرې کوو
نو مال یو طرف ته خبرې کوي بل طرف ته کنځلې کوي. مذاکرات او کنځل دا خو نه یوځای کیږي. تضحیک او سنجیدگی دا نه یوځای کیږي. یو ځل تاسو ځان سنجیده خو کوي چې ځان نه لږ د سړي زامن جوړ کړي او د خبرې چل زده کړي، بیا به هغې نه بعد کېدای شي موږ هم په دې غور وو. او بیا ته صرف جمعیت علماء اسلام سره رابطه کې او ما ته وایي چې ما سره کینه جمعیت علماء اسلام اس تا سره تنها مذاکرات نه کوي، مونږ چې خبره کوو ټول سیاسي جماعتونه به پر شریک کړو. په دې حواله سره هم مونږ د تمام سیاسي جماعتو د ملګرتیا شکریا ادا کوو. په دې ملک کې د عمل زموږ شریک ده، د ملک آئین زموږ شریک ده. ټولو پارټیو دا ویلي دي چې آئین او د اسلام آئین اسلامي حیثیت دا زموږ قدر مشترک ده، لکه جمهوریت زموږ مشترک ده، لکه معیشت زموږ مشترک ده، لکه دغه انتخابات جالی دي، دا نقطه زموږ مشترکه ده. په دغه حواله سره یو اتفاق رائے موجود ده او په دغه اتفاق رائے سره به موږ خپلې فیصلې په شریکه باندې کوو ان شاء الله. نن څه خبرې را روانې دي چې په ایل او سی باندې هندوستاني فوجونو اٹیک کړی ده، هغې حمله کړې ده. نو که زما په سرحد باندې دشمن حمله کوي، نو چې دا پرون کومو خړو جامو پورې او دې لوړو پورې تا خندل، ان شاء الله اوس به د پاکستان ضرورت دغه خلکو ته. که هندوستان په مقابله کې سرحد ته د تلو ضرورت وو، نو فوجانو سره اوږه په اوږه باندې به زما دا نوجوانان وي. او اوس ما نه تپوس وکړ چې دا خلک خو تیار دي تاسو مقابلے کې ڈنڈ ماران تیار ای، دا میدان دا نرانو دا جنکو نه ده. ته بس پلے جنکے گڈاوا او بس هغه کې مشغول اوسېږه. دا د نرانو خبر دا زموږ نستا نه دي. زما محترم ورونو، ان شاء الله سو روزو کې به د تمام سیاسی جماعتو رهبر کمیټې اجلاس هم کوي، هغې کې به موږ یو مشترک موقف هم تیارو. د پاکستان د سرحداتو موجوده صورتحال هغه به هم زیر بحث راځي، په هغوی به هم موږ خپله حکمت عملی جوړو. خو دا مو یقین ده چې که دا جالي حکمران و دا جنگ بیللی بوله. که مونږ د هندوستان په مقابله کې جنگ ګټل غواړو، نو دا کمزور ہے خلق دی پاکستان قیادت نشی کولے، دا بل رہے کو نو دی اللہ دوں وطن حفاظت ہو کی او انشاءاللہ خور خور حفاظت دی پارا مکم تیاری ہو، دی اسلام حفاظت دی پارا، دی عقیدہ ختم نبوت حفاظت دی پارا، دی ناموس رسالت حفاظت دی پارا، دی وطن معیشت دی پارا، دی ترقی دی پارا با یو بوٹا ہو انشاءاللہ. او قومی صدمانہ وجہ تاریخ چلو، اللہ بزمون مددگار بھی، اللہ زمین بزرگی، و آخر دعوانا نحن.